په امنیتي وضعیت باندې به هم بحث ولرو او کوم پرمختګونه چې په میدان وردګو کې په دې وروستیو کې شوي دي د ملي یووالي حکومت پر اتک سره څه دي هغه فعالیتونه او نوي کارونه. ښاغلی عبدالمجید خوګانی د میدان وردګو والي سره د ټلیفون په کرښه دی. والي صاحب که غږ مې اورئ نو ستړی مه شئ. السلام علیکم. علیکم سلام والی صاحب، سهار مو په خیر کرا شو. دې ته چې په دې وروستیو کې په میدان وردګو ولایت کې امنیتي وضعیت له تاسو څخه واورو. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه چې موږ ته مو فرصت راکړو د خبرو کولو. د میدان وردګو ولایت کې البته تر نن دوه نیم کاله مخکې د امنیتي وضعیت تقریبا ډېر خراب و. د دوه نیمو کالو نه راڅخه ډېر په مرحله په مرحله باندې د امنیتي قواوو د منظمو رڼو په احساس باندې امنیتي حالت اوس ښه دی نسبت دوه نیمو کالو مخکې ده. خصوصاً په دې اواخرو کې خو فیل پورته شوی کله چې د ملي وحدت حکومت مرته راغلی اته میاشتې پخوا د اول نمبر لارې د امن کېدو خاطر باندې ملي اردو په دې لاره باندې ملي اردو خپل عملیات وکړه او هغلته یې تقریبا سوګنه شروع کړله. کومه خاصه واقعه نه ده شوې بغیر د یوې واقعې نه د دوه هفتې مخکې بدبختي برید په نتیجه کې یو دولس کسان ملکی وګړي د منځه لاړه نو ډاکومنټ کوم نه ده شوې او همدار دغه شپن کې په ورځ باندې د لسم د اوس باندې څلور کاله چې د جغتو عمومي لاره بنده وه د مخالفینو دپاره او د مخالفینو په قبضه کې وه هغه هم خلاصه کوله د خلکو پر مخ باندې خورا د امن په حالت کې ده دویم لمبر لاره په امن کې ده. نو همداسې ورو ورو د سلو او د کلیو په طرف باندې ملي امنیتي قواوې کوشش کوي امنیت وغځوي. څومره خلک له امنیت څخه راځي د خپله میدان وردګو اوسېدونکي څومره رضایت لري؟ نو ما خو عرض درته وکړلو چې امنیت ښه شوی دی نسبت ډېرو قواوو کلونو ته او په هماغه کچه باندې خلک خوشحاله دي راځي دي انسانه د امنیت نسبي امنیت مدت نه دی چې زه کاملا وویم کاملا پټه خپلواکي مریضه او نړیواله موضوع ده. کاملا امنیت یعنې امنیت نه دی تامین ځینې مشکلات موجود دي مګر هغه چې د ملي امنیتي قواوو دنده وه. بله، څنګه د ستاسو هماهنګي همغږي د میدان وردګو له نورو ادارو سره یعنې امنیتي ارګانونو سره همداراز د ولایتي شورا له استازو او یا د پارلمان له وکیلانو سره؟ دا کاملا شرط تلو کې تعمین ده همدغه همغږي د امنیتي قواوو سره د دې سبب ګرځېدلې ده چې په دې ولایت کې ورځ په ورځ امنیت مخکې کېدو دي. ما عرضه ته وکړو چې د لسم د ورځو دا د هماهنګۍ نتیجه وه ملي امنیت و ملي اردو دوی په شریکه سره چې جغتو لاره خلاصه شوه او په جغتو عملیات روان دي او کامیابه هم شول. همدا ډول د ولایتي شورا او د ولسي جرګې د غړو سره هغوی منګه او وکړه ما سره لرو او همیشه په سره کې مشورې موجودې دي قدیدا روابط ډېر ښه. بلې موضوع ته چې راځو غواړم تاسو څخه پوښتنه وکړو. هغه هم ویل کېږي چې د میدان وردګو د ګچو یا اوکان د مخالفینو په لاس کې د قراردادونه هغوی ورکوي چې دوی ته په یا د میاشتې یا کلنۍ ګټه ورځي. په دې اړه باندې تاسو نظر څه دی؟ څومره تاییدوئ دا موضوع؟ داسې کوم معدن چې دتو معدن منګه یو معدن لرو د هغې قرارداد د دولت په پلنه کېږي. زیاته برخه د معدن د غزني په برخه کې ده په حصه کې ده او تمه یې د هغه په حصه کې ده. میدان
دی وعده وو پکار دي هیڅ کله وو سره دا نه کېږي طالبان بلکې سردا دي د دولت وو دا نه دا درې مېرمنې لپاره سردا نو وې وو او نو یې کار تا بله بل موضوع دی بیا رغونی موضوع د په میدان وردګ ولایت کې څومره بیا رغونی کارونه څومره شوې دي دلته د بیا رغونی کارونه ډېر د تاکي سره روان دي په یاد نه کومه باندې وو پارک ته په باندې په 10 میلیارډ افغانۍ په لګښت سره پروژې په لټه او په یاد نه کومې نیوې پارک لا تاسو نور بیا پروژې پروژو باندې تار ټول په ټول مې ولایت کې د دغې نه تلور ټول پلوز پروژې عملي شولې پارک ته تاکي سره روان دي پوهنتون باندې کار روان دی په میدانې باندې پاتې صنعتي پروګرام به لنډو ورځو کې کارو باندې شروع شي دي صنعت کارانو د پاره غټې پروژې دي همدا دا وړې وغټې تقریبا څلور سوه څلور پروژې عملي شوي او نورې پاتېمان دی نه هڅوونه او نورې پاتېمان دی د تجسدو فعاله حکومت لري او حکومت